أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. ډیر ویورز، څنګه چې تاسو ته پته را مونږ شروع کړی د کلاس 7 ساينس، په دې کې اولنی چپټر اپلوډ شوی دی. اوس مونږ سیکنډ چپټر په دې کې اپلوډ کوو. سیکنډ چپټر دی یونټ نمبر 2 هیومن ریسپایریټری اینڈ سرکولیټری سیسټم. ریسپایریټری سیسټم دې ته نظامی تنفس وایي او سرکولیټری سیسټم په دې کې سرکولیټری سیسټم دا ریسپانسیبل دی د مختلف څیزونو د ترانسپورټ لپاره. خوراک چې دی هغه سیلونو ته وړي کومه سیسټم؟ سرکولیټری سیسټم. وینه پمپ کیږي په کومه سیسټم کې؟ په سرکولیټری سیسټم کې. نو سٹارټ اخلو د دې ځای نه. دا وایي چې our body need energy for doing different function, for example playing. وایي زمونږه باډۍ ته پکار ده، څه وله پکار ده؟ انرژي وله پکار ده د مختلفو کارونو لپاره. لکه مثال کې د کھیل کود لپاره څه پکار ده؟ انرژي پکار ده. نو بیا وایي چې all our energy comes from the food we eat. ये जो एनर्जी है ये हमें मिलते हैं किस चीज़ से؟ जो खुराक हम खाते उससे. د انرژي مونږ ته د کم چیز نه ملاوي؟ کم چیز چې مونږ خورو د هغې نه ملاویږي. The food we eat is broken down into small molecule like glucose. دا خوراک چې کومه غټې غټې ټوکړې دي دا ماتېږي وړو وړو ټوکړو ته، او هغه وړو ټوکړو چې کومه دی د هغې نوم دی څه؟ ګلوکوز. اوس په تاسو وایي چې مخکې هم تا ګلوکوز وي، نو اصل کې چې کله بوټی خوراک تیار کړي نو هغه د سټارچ په پام کې. سټارچ زموږ سره څه دی چې کله ډېر شی ګلوکوز په بوټي کې رایوځای شي نو دې ته بیا څه وایي؟ سټارچ. او دا چې کله زموږ باډۍ ته راشي نو دا بیا دې ټوکلو ته مات شي، نو دغه ټوکلې څه دي؟ دا ګلوکوز دي. او بیا به دغه ګلوکوز د دې سره اکسیجن میلاویږي او څه به سازی؟ انرژي به د دې نه حاصلیږي. نو وایي چې the food we eat is broken down into small molecule like glucose. Cells use glucose to get energy. بیا به دا ګلوکوز دا به سیلونه ولګي او دا به استعمال کی او د دې نه به انرژي راوباسي. Energy is released from food by the process of cellular respiration. د انرژي چې په کوم عمل راوځي د دې خوراک نه نو دغه عمل ته څه وایي؟ cellular respiration ورته وایي. Next, cellular respiration is a series of chemical reaction. دا یو سلسله ده د ریاکشنو. په دې کې د اولني ریاکشن نوم دی ګلایکولایسیس، د دویم نوم دی کریبس سایکل، د بل نوم دی الکترون ترانسپورټ چین. نو دا یو سلسله ده د څه؟ د کیمیکل ریاکشنو which slowly release energy store in the food molecule. په دې کې په قلاره قلاره انرژي څه کېږي؟ ریلیز کېږي. It is essential for the survival of every living cell. که چېرته یو سیل مونږ ژوندی پاتې کول غواړو نو هغې ته به انرژي پرووایډ کوو. It occur continuously throughout the life. respiration دا ودرېږي نه بلکې دا ټول عمر رواني. اوس د ریسپایریشن دوه قسمونه دي، یو ته ایروبیک ریسپایریشن وایي او بل ته ان ایروبیک ریسپایریشن وایي. نو اول سټارټ مونږ د ایروبیک نه اخلو بیا به ان ایروبیک وایو. نو cellular respiration is two types. دا respiration دوه قسمه دی په کوم کې چې خوراک ماتېږي. It can take place with or without oxygen. ځینې داسې respiration دي چې د هغې کې اکسیجن نه وي انوالو، اکسیجن پکې نه استعمالیږي. نو داسې قسمه respiration ته موږ وایو this is called aerobic respiration. او ځینې داسې چې په هغې کې زموږ سره اکسیجن انوالي نو هغې ته بیا ایروبیک وایي، او چې کوم کې نه یې انوال نو هغې ته بیا ان ایروبیک وایي. نو cellular respiration دوه ټایپس دی. It can take place with or without oxygen. دا د اکسیجن په موجودګیا کې او د دې نه علاوه په absence کې هم کېږي. If it take place in the presence of oxygen، که چېرته دا د اکسیجن په presence کې it is called aerobic respiration. نو بیا ورته څه وایي؟ aerobic. During aerobic respiration glucose react with oxygen. په دې عمل کې ګلوکوز ریاکشن وکړي د چا سره؟ د اکسیجن سره. په کوم ځای کې؟ په مایټوکانډریا کې. او د دې نه ریلیز لارج اماونټ اف انرژي، او ډېر شی انرژي دا ریلیز کې. څومره؟ ATP ورته وایي. ATP دا د انرژۍ یونټ دی، څنګه چې د روپو دپاره کرنسي وي. صحیح شوه؟
نو 36 ATP چې دی دا ریلیز شي په څه کې په ایروبیک ریسپایریشن کې. د دې نه علاوه کاربن ډای اکساید ان واټر are produced as the waste product. په دې کې کاربن ډای اکساید او د دې علاوه واټر هم ساجيږي خو دا ویست پروډکټ دي. نو دا چې کوم ارګانیل ورکړي د مایټوکانډریا دا اورال سیل له دلته ګلوکوز راشي سورس یوځي شي اکسیجن دلته ریاکشن وشي انرژي پکې ریلیز شي کاربن ډای اکساید او دا شانتي واټر پکې ساشي. نو دا زموږ سره څه شو ایروبیک. اوس مونږ راځو ان ایروبیک ته. ان ایروبیک هغه دی چې هغه زموږ سره پاغه کې د اکسیجن انوالومنت نه په دې کې څه چل کې ګلوکوز دوه کیمیکلو ته بدلیږي یا خدا بدلیږي یو اسید هغه ته لیکټیک اسید ته او یا یو بل څه بدلیږي هغه ته الکوهول. چې کله ګلوکوز لیکټیک اسید ته یا الکوهول ته بدل شي او دا په مایټوکانډریا کې نه کیږي بلکې دا په سایټوپلازم کې کیږي. نه دا نیوکلیس شو دا سایټوپلازم شو دا مایټوکانډریا شو. نو بیا موږ دې ته سوای this is called anaerobic respiration. respiration دوه قسمه دي یو aerobic او بل anaerobic. نو if oxygen is not available then some cell temporarily shift to anaerobic respiration. وای که چېرته اکسیجن نه نو بیا زموږ سیلونه چې دی هغه شیپ شي څه ته anaerobic respiration ته. نو په دې کې څه چل کېږي waste product can be lactic acid or alcohol and carbon dioxide. په دې کې waste product یا lactic acid یا carbon dioxide. که تاسو لږ سوچ وکړئ تاسو گیم نه کړئ کرکټ هم نه کړئ یو میاشت او بیا لاړ شئ یو ورځ پس چې دی نو هغه بیا گیم شروع کړئ یو میاشت پس دوه میاشتې پس ستاسو دا مسل درد کوي. اصل کې په دغه سیلونو کې د مسل پر سیل کې دلته زموږ سره کوم ریسپایریشن وشي ان ایروبیک ریسپایریشن او د هغې په ریزلټ کې داسې جمع شي د په مسل کې جمع شي د دې د وجې نه مسل څه کوي درد کوي. دغه شانې شراب نه دي شراب سازول هغه زموږ سره په کوم ریسپایریشن کېږي په ان ایروبیک ریسپایریشن باندې کېږي. په روټۍ کې چې دی زموږ سره دا دویم یو چې کومه عمل دی د الکوهول والا دا سازیږي. تاسو په اکثر لیدلي په دې روټۍ کې ببل سازیږي هغه بړبوقي غوندې نو دا اصل کې د دې کاربن ډای اکساید ګیس دغلته وي او د دې نه علاوه ایتانول یا الکوهول پکې هم سازیږي خو هغه د تنور د دې اور سره الوځي. نو دوه قسمه ریسپایریشن شو یو ایروبیک او بل انیروبیک. د خلاصې په تور ایروبیک تر اکسیجن ضرورت شته انیروبیک ته نشته. ایروبیک کې یا ساتي انرژي ډیره سازیږي او په انیروبیک کې 2 ATP سازیږي په هغه کې 36 ATP سازیږي. نو ان ایروبیک چې دی نو په دې کې انرژي کمه ریلیز کوي په دې بل کې ډیره. په ایروبیک کې زموږ سره ویست چې کومه ګیس دی هغه CO2 دی ورسره واټر او د نه علاوه انرژي دا پروډکټ دی صحیح شو او په دې بل کې زموږ سره څه شی دی لیکټیک اسید الکوهول ورسره کاربن ډای اکساید. اوس موږ د انسان ریسپایریټري سیستم وایو. respiratory system help in the process of breathing and exchange of gases. تاسو اول ریسپایریشن وپیژنئ او بل بریثینګ. تاسو ساه واخیسته ساه دې پرېښوده دې عمل ته بریثینګ وایي انهیلیشن او بل اکزیلیشن ته. خو که چېرته ته سوچ وکړې نو په دې انهیلیشن کې کله چې موږ ساه اخلو نو په دې دوران کې زموږ سره یو ګیس دی کومه ګیس اکسیجن. هغه اکسیجن ځان رسوي سیلونو ته په سیلونو کې زموږ سره د مخکې نه موجود وي ګلوکوز دا اکسیجن دا ګلوکوز چې دی دا څه کي دا مات کړي کله چې دا مات کړي نو څه ته کنورټ شي کاربن ډای اکساید ته واټر ته ورسره انرژي ته کنورټ شي. نو په دې دوران کې څه چلو شو کاربن ډای اکساید ساه شو کاربن ډای اکساید به واپس راځي نو د دې په ریزلټ کې بیا اکسهیلیشن وشي کله چې اکسیجن راتلو انهیلیشن کله چې کاربن ډای اکساید واپس ځي نو بیا اکسهیلیشن. نو د اکسیجن راتلو او د ګلوکوز ماتېدو دې عمل ته څه وایي ریسپایریشن او سمپل ساه اخیستو او پرېښودو ته بریثینګ وایي. اوس غوږ کړئ it consists of airways and lungs. په ریسپایریټري سیستم کې مشتمل دي څه د هوا لارې او دغه شانې پیپړې پکې شامل دي. ایر انټر هوا چې د انټر کېږي نیزل کیویټي د پوزه کې چې دننه کومه ځای دی خالي ځای دی ته نیزل کیویټي ورته وایي. د څه په ذریعه به د هوا ننوځي ترو نوسترل د پوزې سورو ته څه وایي نوسترل ورته وایي. in the nasal cavity the air become clean. دننه چې دی زموږ په دې پوزه کې چې دی نو یخته دي د هغې د وجې نه د هوا څه شي دا صفا شي. وام رګونه دي د هغې د وجې نه ګرمه شي او بل میوکس یې په دې پوزه کې سازیږي یخنۍ والو کې هغه بیا ډېریږي د میوکس د وجې نه زموږ سره دا هوا څه شي دا نمداره شي. then air pass through larynx بیا د دې نه دا هوا چې دی نو زموږ سره لاړه شي کوم ځای ته larynx ته. د دې نه علاوه بیا نیکسټ د ساه نالۍ ته هغې ته وایي ټریکیا
ټریکیا ډیوایډ شو، بیا دا ټریکیا چې دی دا تقسیمیږي، لاندې پیپړې دوه دي که نه، نو د هوا دا پیپ چې دی دا تقسیم شي دوو ته، یو زموږ سره رایټ لنګ ته لاړ شي او بل لیفټ لنګ ته لاړ شي، دې سایډ ته او دې سایډ ته، نو څو دوه پیپونو ته دا ډیوایډ شي. اوکې divided into two bronchi، دا دوه چې کومه پیپونه دي بره ټریکیا او اوس ورته برونکای وایو، دا دوه برونکای تقسیم شي او هغه هر یو لنګس ته جدا جدا انټر شوی دی. بیا په لنګس کې دننه زموږ سره برانچونه دي، هغې ته وایي برونکیول، دننه د دې نه بیا نور برانچونه سات شوي هغې ته برونکیول وایي. برونکیول څه دي؟ دا زموږ سره واړه پیپونه دي د برونکای نه. برونکیول چې دی نو دا بیا زموږ سره په وړو وړو تیلو باندې ختمیږي او دغه تیلو ته موږ څه وایو دیز آر کالډ الویولای. نو ګورئ اول څه شو؟ نوسترل شو، بیا نیزل کیویټي، بیا لیرنګس، بیا ټریکیا، بیا برونکای او بیا برونکیول او بیا لنګس او په لنګس کې بیا الویولای ته ورسي. Exchange of gases between air and blood take place at alveoli. د باډۍ نه چې کومه کاربن ډای اکساید دی هغه الویولای ته راوړي او د الویولای نه چې کوم اکسیجن دی هغه باډۍ ته راوړي، نو دې ته ایکسچینج اف ګیسز وایي. نو دا په کوم ځای کې کېږي؟ دا په الویولای کې. لنګ از لایک ا هیوج سپنج، دا د یو غټ سپنج په شانتې دی. اټ کنټین میلیون اف الویولای، تقریبا 7 میلیون الویولای دي په څه کې؟ په لنګس کې، په دواړو لنګس کې څه شو؟ دا الویولای دي. او دلته زموږ سره د دې ته اټې چې څه رګونه، رګونو نه کاربن ډای اکساید راوړي او دغه شانتې د دې الویولای نه ورته اکسیجن واوړي. که تاسو دې ډایګرام ته وګورئ دا انتهایي ښایسته ډایګرام دی. دا زموږ سره څه دی؟ دس ون ایز دا الویولای دی. اوس واقعي دا کومه بلو چې دی که نه دا کاربن ډای اکساید شو کوي او دا کومه ریډ چې دی دا اکسیجن شو کوي. نو دا اکسیجن به د دې ځای نه واوړي چېرته؟ رګ ته، او د رګ نه به کاربن ډای اکساید واوړي الویولای ته. دې عمل ته وایي exchange of gases. نو اکسیجن فرام د inhale air diffuse from alveoli to the blood in the capillaries. هغه خبره کړله چې اکسیجن کومه چې مونږه په inhale air کې اخیستی دی، یعنې په انهیلیشن کې مو اخیستی دی، دا به ډیفیوژن وکړي. ډیفیوژن مونږ ویلی چې د های کنسنټریشن نه څیزونه لاړ شي، لو کنسنټریشن د دې ته وایي ډیفیوژن. فرام alveoli to the blood in the capillaries. This oxygenated blood is carried to the cell in other parts of the body. بیا به دې ځای نه دا کومه اکسیجن چې کومه دی دا اکسیجن دا به زموږ سره روان شي او کوم ځای ته به ورسېږي؟ سیلونو ته به رسي. دا اکسیجن به دلته سیلز ته راځي. بیا د ویسٹ پروډکټ اف سیلولر ریسپایریشن کاربن ډای اکساید از ایډډ ټو د بلډ. د دې ځای نه به زموږ سره بیا هغه بل ګیس، کومه ګیس؟ کاربن ډای اکساید د سیلونو به را روان شي، دلته به راځي. نو یو ګیس داسې ځي او بل ګیس داسې راځي. نو کومه ګیس سیلونو طرف ته راځي؟ اکسیجن. او کومه واپس راځي؟ یا کاربن ډای اکساید دی. نو اوس چې په کومه بلډ کې لکه چې کومه اینه روانه وه نو هغه اکسیجنیټډ وه، اکسیجن پکې و. چې کومه دې خوا راځي نو هغې ته بیا ډي اکسیجنیټډ بلډ وایي. This deoxygenated blood with less oxygen and more carbon dioxide. چې کوم وینه کې کاربن ډای اکساید سیوا وي او اکسیجن پکې کم وي نو هغې ته موږ ډي اکسیجنیټډ بلډ وایو. ریچ لنګ، دا کوم ځای ته رسي؟ لنګس ته. کاربن ډای اکساید فرام بلډ کیپیلري ډیفیوز انټو الویولای. ګورئ اکسیجن اخوا اوغوښتی او کاربن ډای اکساید واپس دې خوا راواوښتو. ایونچولی د کاربن ډای اکساید از برید آوټ اف د باډي. نو کاربن ډای اکساید به موږ د باډۍ نه د اکسلیشن په ذریعه وباسو، نو یو ګیس دننه لاړو بل بهر ته، نو دې ته وایي exchange of gases. How do you know؟ تاسو ته پته شته الویولای آر د پرفیکټ ریسپایریټري سرفیس ایز دی. وایي د الویولای انتهایي چې دی دا ټیک سرفیس دی د څه لپاره؟ د ګیسز ایکسچینج لپاره، ځکه چې د دې دیوارونه نري، نو چې څومره یو څیز نری د هغې نه ګیسونه ښه پاس کېږي. د دې نه علاوه نیکسټ دویم هیو لارج سرفیس ایریا، څنګه چې په پاڼه کې وایي سرفیس ایریا څه ده؟ سیوا ده. او بل مویسټي نمداري، او بل سراونډډ بای بلډ کیپیلریز، د دې نه ګیر شاپیره رګونه تاوي. کیپیلریز د ټول نه نري رګونه دي د باډۍ، د ټول نه پیړ آرټري دي، په دویم نمبر بیا وین او بیا تړ نمبر کیپیلري. او هیو سپلای اف فرش ایر، او دلته ښه سپلای کېږي د څه؟ د هوا. بیا دلته ګورئ interesting fact if all alveoli of your lung are flattened and put together
their surface area will be equal to that of a tennis court. که چېرته ټول الویولای څه کوي تاسو سره یو بل سره ولګوئ نو دا به دومره فاصله چې دی دا کور کړي لکه څنګه چې د ټینس یو سټیډیم دی ټینس چې کوم ځای کې کېږي نو هغه ځای به کور کړي. راځو یو بل ټاپک ته هغې ته وایي بریتینګ. ښه بریتینګ څه ته وایي؟ Breathing is simply the exchange of gases between your lungs and the air. د هوا او د فیفړو په منځ کې چې کومه رابطه روانه ده دغه بریتینګ دی. It is a physical process. په دې کې څه بریک ډاون نه کېږي په بریتینګ کې. دا یو فزیکل پروسس دی. د ټیک پلیس ایٹ ارګانیزم لیول. دا د ارګانیزم په سطح کېږي. ریسپایریشن د سیل په سطح باندې کېږي او دا لکه سطح څه مطلب اکثر په تاسو ټورنمنټونه لیدلي. دا ټورنمنټ چې دی نو دا زموږ سره تحصیل سطح دی. دا چې دی ضلعي سطح دی. دا سیټ چې دی نو دا ضلعي په سطح دی. صحیح شوه؟ لکه دا سی ټي چې کومه ټیسټونه دي دا اوس د ضلعي په سطح دي. نو ریسپایریشن لاندې یو لو لیول باندې دا یو عمل دی او دا چې کومه بریتینګ دی دا په های لیول دی. وایي چې نیکسټ لنګز آر ان سپنجي ان نیچر. لنګز چې دي نو دا څه دي؟ سپنجي پاسته دي په څه کې؟ په نیچر کې. یعنې د دې چې کومه دیوارونه دي هغه انتهایي څه دي؟ پاسته دي. اوکې نیکسټ and they cannot move on their own. دا چې کومه لنګز دی دا په خپله حرکت نه کوي. د مسل سراوند د لنګز ایکسپینډ اور کمپریس د لنګز. زمونږ په دې سینه کې په دې هډوکو په منځ کې د دې پښتو په منځ کې مسل دی دغه شان دی د دې پیپلو نه لاندې یو مسل دی ډایفرام ورته وایي. وایي هغه کنټریکټ کېږي راونډېږي او ریلیکس کېږي د دې د وجې نه دا پیپلې حرکت کوي. وایي لنګز ایکسپینډ ایر موو ان. کله چې لنګز څه کي دا زموږ سره دا کولاو شي نو هوا دننه لاړه شي ځکه چې زیږې دننه ډیر شو پریشر کم شو د بهر نه به هوا دننه لاړه شي. when lungs compress the air move out exhalation. کله چې لنګز باندې زور راشي دا دباو شي دا چې دی نو سوکړ نه شروع کي نو د دې په ریزلټ کې هوا بار ته وځي. اوس لږ د بریتینګ او د ریسپایریشن په منځ کې فرق وایو. بریتینګ یو فزیکل پروسس دی. په دې کې څه چل کېږي؟ ایکسچینج کېږي د اکسیجن او د کاربن ډای اکساید. دا ریسپایریشن د یو کیمیکل پروسس دی. په دې کې زموږ سره اکسیجن د ګلوکوز سره ریاکشن کوي کاربن ډای اکساید دغه شانې واټر او انرژي پکې ریلیز کېږي. په دې کې انرژي نه ریلیز کېږي په دې کې انرژي ریلیز کېږي. خو تاسو که داسې وایي چې د بریتینګ په ریزلټ کې ریسپایریشن کېږي نو دا به ټیک خبره وي. It take place outside the cell. دا د سیل نه بهر کېږي دا په سیل کې دننه کېږي. د دې لپاره هغه کیمیکل چې زموږ په باډۍ کې ریاکشن تیزوي هغې ته انزایم وایي. نو انزایم په دې کې نه دي انوالو په دې کې انوالو دي. دا وایي چې take a small plastic bottle and remove the bottom portion of it. Cut a large balloon and fix it on the bottom of a plastic bottle. Attach a small balloon on the top of bottle and push it inside. Now pinch the large balloon and pull it downward. What happened to the size and shape of small balloon? Can you relate these two balloons with some parts of our body? داسې کار به وکئ چې دوه غبارې به دلته وتړئ یو به غټه او بل به وړه. صحیح شو؟ اوس چې کله تاسو دا دوه غبارې وتړلې نو څه چل به وکئ دا لاندې چې کومه بیلون دی دا به کته راکاږئ. نو وایي چې دا کله تاسو راکاږئ نو په دې بره بیلون به څه چل وشي دا بره بیلون به دننه راشي. ولې به راشي؟ ځکه به دننه راشي چې دلته زیږې څه شو ډیر شو. چې کله زیږې ډیر شو نو هوا دلته راغله نو هغه ځای څه شو راکوت شو. نو دغه شانې مثال د سره د لنګز دی. کله چې دننه زیږې ډیر شي نو د بهر نه اکسیجن راشي او کله چې په لنګز کې زیږې کم شي نو کاربن ډای اکساید هغه بار ته ګوره دی په ریډ شو کړی دی په بلو. نو ریډ سره د اکسیجن لپاره دی او دا بلو د کاربن ډای اکساید لپاره دی. how much air you can breathe out. تاسو څومره هوا چې دی نو هغه څه کوئ بهر ته ویستی شئ. نو ګورئ تاسو به د دې لپاره اکټیویټي وکئ.
یو پلاستیک بوتل به راوالی، سر به په سی، صحیح شوه. یو ربر ټیوب به راوالی، د ربړ یو پیپ، یو لوښی به راوالی د بالټي، او یو پرمننټ مارکر به راوالی. زه درته طریقه در ښیم. دا بوتل دې ته به څه ورکوئ، دا پیپ ورننه کوئ، په دې باندې به درجې یا تاسو په مارکر باندې هم لګولی شئ. اوس یو ماشوم به راځي د دې نه به اوبه څه کړي، دا راوباسي په یوه ساه. نو یو به دومره راکاږي، بل به دومره، بل به دومره، چې د څو پورې نو هغومره والیوم اف ایر دا څه کوي، دا ریلیز کوي یا انهیل کوي. دا ټولې چې کومه خبرې مونږ وکړې دا د ریسپایریټري سیستم په باره کې وي. اوس مونږ یو بل سیستم وایو هغې ته وایي سرکولیټري سیستم. think about the cell in your toes. وایي سوچ وکئ د خپلو د خپو د ګوتو په باره کې. how do they get food and oxygen. دې ته به اکسیجن او خوراک څنګه میلاویږي. how is the waste removed. د دې سیل نه به د دې خپو د سیل نه به کچره څنګه ریموو کیږي. your blood transport all these substance. زمونږ دا وینه څه کوي، دا ټول مټیریل ترانسپورټ کوي. the system that move blood through our body is called the circulatory system. هغه سیستم چې هغه زمونږ په باډۍ کې وینه چلی هغې ته څه وایي، circulatory system. it include the blood. په دې کې وینه شامل ده، blood vessel د وینې رګونه in the heart او دغه شانتې د زړه پکې شامل دی. the body circulate in your body through a network of vessel and transport gases. blood چې دی نو زموږ سره څه کوي، سرکولیټ کوي. د blood circulate کیږي، چلیږي in your body زموږ په باډۍ کې through a network of vessel په رګونو په پام کې and transport gases او دا رګونه وړي ګیسونه، نیوټرین خوراک وړي، ویسټ چې دی د هغه ځای نه راوړي او دغه شانې ګرمایش وړي. heart pumps this blood through your blood vessel. زړه پکې دا کار دی چې دا پمپینګ کوي، دا وینه څه کوي، پمپ کوي دې رګونو ته. لږ په بلډ باندې بحث کوو. ښه بلډ په دوو حصو مشتملي، صحیح شوه. یو لوښي کې دې ته ټیسټ ټیوب وایي، په دې کې څه رااخیستی دی، په دې کې وینه یې رااخیسته. دا وینه چې لږ ټایم تیر شي نو په دې کې دوه حصې، یو لاندې دا چې کومه سور پورشن دی دا زموږ سره داسې مکمل ریډي، او بل دا یلو پورشن. دا لاندې چې کومه دی یا ساتئ دې ته سیلولر کمپوننټ وایي، سیلولر کمپوننټ. دا بره چې دی دا اوبه وي دې ته پلازما وایي. اوس یاد ساتئ 45% دا لاندې حصه 55% دا بره حصه. په دې به اوس مونږ بحث کوو. دا لاندې چې کومه حصه ده دې ته سیلولر کمپوننټ وایي او دې بر ته پلازما وایي. دا سیلولر کمپوننټ چې دی په دې کې زموږ سره سیلز وي. کومه سیل وي، یو ته ریډ بلډ سیل وایي، بل ته وایټ بلډ سیل وایي او بل ته پلیټلیټس وایي. دا درې قسمه سیل دي. بیا پکې د ټول نه سیوا ریډ بلډ سیل دي، هغه 44% دي، او دا پلیټلیټ او وایټ بلډ سیل دا پکې 1%. بره چې کومه پلازما ده نو په دې پلازما صحیح په دې کې زموږ سره مختلف پروټیني، اوبه پکې، آینز پکې، خوراک پکې، دغه شانې دې نه علاوه کچره پکې او ګیسونه پکې. نو دا اوورال څه شو، دا بلډ شو. The blood consists of plasma and blood cell. The plasma make more than half of the volume of blood. Plasma چې دی نو هغه د نیمې نه سیوا ده. Plasma is a pale yellow color liquid. دا د ژیړ رنګ مایع ده. په دې کې واټر دی، نیوټرین دی، ګیسونه دي، ویسټ دي او کیمیکلز لکه کومه هارمون. هارمون دا هغه څیزونه دي چې دا زموږ د باډۍ د غټېدو لپاره انتهایي ضروري دي. From one part of the body to another. Okay. دا پلازما چې دی دا څیزونه وړي from one part of the body to another. blood cell پکې دي، کومه red blood cell, white blood cell او بل platelets. So this was all about blood. اوس لږ په دې درې واړه سیلونو باندې لږ بحث کوو. یو ریډ بلډ سیل دی، بل پلیټلیټ او بل وایټ بلډ سیل دی. سټرکچر یې وایو، کار یې وایو او بل د دې کمی چې کومه دی د هغې د وجې نه کومه بیماریانې راځي. نو دا ډیسک شیپ وي، ډیسک داسې یې داسې د یو سایډ نه او د بل سایډ نه چې کله تنګ وي نو دې ته ډیسک شیپ وایي. ډیسک اصل کې د پلن لپاره استعمالیږي، خو دلته ډیسک
دغه شان شکل سازی. صحیح شو؟ داسې with a depression on each side، یو سایډ وي بل سایډ به جوړ وي. په دې کې دننه زموږ سره یو پروټین دی، د هغې نوم دی هیموګلوبین. بل پلیټلیټس د دې شیپ ایرریګولر وي، دا سمال وي او دا وړې وړې ټوکلې دي. اصل کې دا سیل نه دي، دا ټوکلې دي. صحیح شوه؟ د بون میرو نه نلي نه دا پیدا کېږي. وایټ بلډ سیل د دې ټایپس ډېر دي: ټي لیمفوسایډ، بي لیمفوسایډ، ایوسینوفیل، بیزوفیل، نیچرل کیلر سیل، میکروپیج، ډینډرایټیک سیل، ډېر شی دي. صحیح شوه؟ سایز هم بدل دی او شیپ هم بدل دی. فنکشن د دې دا دی چې دا څه کوي، دا اکسیجن وړي. دا بل چې دی نو زموږ سره وینه ودرئ، چې کله زموږ سره کوم ځای کې کټ ولګي، او دا بل زموږ باډي د بهر جراثیمو نه بچ کوي. د دې کمی چې راشي نو د دې د وجې نه چې کومه بیماري راځي د هغې ته انیمیا وایي. په انیمیا کې د آر بي سي مقدار کم وي او بل هیموګلوبین پکې هم کم وي. بل دا بل چې کومه دی زموږ سره دا د څه د وجې نه کمیږي؟ دا زیاتره د کمیږي د ډینګي فیور د وجې نه. د دې نمبر دا کمی، بیا به دې وینه نه ودرېږي. او دغه شان د ایډز وایرس چې کومه دی دا اټیک کوي په باډۍ، د دې د وجې نه د دې تعداد کمیږي. دلته اګزامپل کې دا لیکلی چې ډیفیشنسي ډیزیز کومه بیماریانې دا کمی، انیمیا دا کمی، دا ډینګي فیور کمی او دا ایډز. نو درې ایم سی کیوز هم دا شو. آر بي سي د کومه بیمارۍ د وجې نه کمیږي؟ انیمیا د وجې نه. دغه شان دي زموږ سره پلیټلیټ د ډینګي فیور د وجې نه، او ایډز چې کومه بیماري ده دا زموږ ډبلیو بي سي کمی. اوس لږ په بلډ ویسل باندې بحث کوو. ښه، نو بلډ ویسل څه دي؟ دا هغه لارې دي چې په دې باندې اکسیجن ځي. دا خو تاسو ته یاد شو. په دې ډایګرام باندې بحث کوو، نو بیا وروسته سبق به وایو. فار ایگزامپل دا هارټ دی. صحیح شو؟ هارټ څلور چیمبر دی: رایټ آرټریم، لیفټ آرټریم، رایټ وینټریکل، لیفټ وینټریکل. کومه رګونه چې د زړه نه وتي، کومه رګونه چې د زړه نه وتي هغې ته آرټري وایي. د څه نه به یادوئ؟ د ای نه یادوئ. اوې دا د زړه نه اینه وړي. کومه رګونه چې زړه ته راغلي، کومه رګونه چې زړه ته راغلي نو هغې ته وین وایي. دوه رګونه خو وپېژانده، چې کومه اینه راوړي هغې ته وین وایي، کومه چې وړي هغې ته آرټري وایي. اوس زه تاسو ته یم چې فار ایگزامپل دا زموږ سره شو زړه شو، دا فار ایگزامپل دا آرټري شو. آرټري چې کله یاد ساتئ د وړو لږ راتنګ شي، وړو وړو ته نور تقسیم شي، نو دې ته بیا څه وایي؟ آرټریول. دې ته څه وایي؟ آرټریول. بیا آرټریول چې کله زموږ سره فردر کنورټ شي نو دا بیا کنورټ کېږي کیپیلریز ته. څه ته؟ کیپیلریز ته. کیپیلریز چې کله بیا رایوځای شي دا وینول سازی، وینول. او وینول چې کله رایوځای شي دا وین سازی، او وین دوباره راځي بیا باډۍ ته. ترتیب یاد کړئ: آرټري غټ رګونه، بیا د هغې نه پس آرټریول، بیا د هغې نه پس کیپیلریز، او کیپیلري نه پس بیا وینول، او وینول نه بیا وین. دا به یو ترتیب وي د باډۍ. اوس که آرټري وګورئ نو یاد ساتئ د دې په درې پردې به په دې کې دننه، یو به اوټر لیري، بل به انر لیري، او بل په منځ کې به مسلز وي. صحیح شوه؟ یو ته وایي زموږ سره تیکا ایکسټرنا، بیا تیکا میډیا، او بیا تیکا انټرنا. دا ورته په های لیول کې بیا وایي اوټر لیر. دا زموږ سره د پروټیکشن لپاره دی. انر لیر هم د پروټیکشن لپاره دی، او دا منځنی چې دی دا مسل نه سازي، د پټو نه سازي. بیا دقه شان دي زموږ سره په وین کې وي اوټر لیر، بله مسکولر لیر مسل والا، او بیا انر لیر. خو دا منځنی چې دی دا معمولي لږ نری وي. ښه، دا خو د چا په باره کې خبره شوه؟ د آرټري د وین. اوس یاد ساتئ دا انتهایي څه دي؟ دا پیډ دي. دې کې زموږ سره چې دی نو هېڅ شی اخوا دېخوا نه شي اغوښتی، نه اکسیجن اغوښتی شي او نه د هغه سایډ نه خوراک اغوښتی شي. د دې نه پس چې کومه دی یاد ساتئ دا به کوم ځای کې اوړي؟ نو دا به هغه ځای کې اوړي کوم ځای کې چې رګونه نري. نو ټول نري چې کومه رګونه دي هغه کیپیلریز دي. په دې کې به ټیشوز ته یا سیل ته څه واوړي؟ خوراک واوړي، او د سیل نه به ویست پراډکټ دلته راوړي. واپس دا چې کله راوځي شي یا به وینول ساز شي او بیا به وین ساز شي. دا کیپیلري د ټول نه نري رګونه دي.
اوس زه تاسو ته لږ اکسپشنل کیسز وایم. دا زړه دی، صحیح شوه، د زړه نه باډۍ ته وینه ځي، د باډۍ نه واپس راځي څه ته؟ هارټ ته. هارټ ته چې کله راغله نو باډۍ نه چې کومه وینه راغله پاکه نه ده، ځکه چې اکسیجن ترې اخیستی شوی دی. نو داسې کار کېږي چې دا لنګس ته ځي. کوم ځای ته ځي؟ لنګس ته. لنګس ته چې کله لاړ شي نو دا اکسیجن ورسره یو ځای شي، بیا د هغه ځای نه دوباره زړه ته راځي. نو اوس غوږ کې رئ، دوه داسې رګونه دي چې هغه مطلب الټه دي. آرټري داسې رګونه دي چې ټوټل اکسیجن وړي، خو یو داسې رګ دی چې هغه اکسیجن نه وړي، هغه کاربن ډای اکساید وایي. هغه رګ دی چې هغه د زړه نه تللی دی څه ته؟ لنګس ته تللی. نو د زړه نه وتی دی، خو دا اصل کې داسې رګ دی چې دا اکسیجن والا وینه نه وړي، بغیر اکسیجن. د هغې نوم دی پلمونري آرټري. پلمونري آرټري دا هغه رګ دی چې دا څه نه وړي؟ دا اکسیجن نه وړي. نیکسټ یو بل به یاد کړئ، پلمونري وین. پلمونري وین دا هغه رګ دی چې دا څه نه وړي؟ دا اکسیجن نه وړي، سوري دا کاربن ډای اکساید نه وړي، بلکې دا د لنګ نه راغلی زړه ته او واپس چې دی پاکه وینه راوړي. واپس دپاره مونږ وي فارموله یاده کړو که نه، او این اوې. نو اگر چې دا وین دی خو دا اکسیجنیټډ، او دا بل اگر چې آرټي دی خو دا ډي آکسي بلډ دی. نو دغه خبرې کړلې. اوس وایي ګورئ، blood vessel can be thought of a highways. The blood vessel مثال د څه دی؟ د highway دی، د روډ مثال دی. your blood used to move through your body. او دا هغه لارې چې په دې باندې وینه رواني. your blood is away confined in blood vessel, hence it is called closed circulatory system. ډېر ښایسته MCQs دی. په کومه ځناورو کې چې وینه د رګونو نه وځي هغې ته closed circulatory system وایي، او په کومو کې چې وځي لکه ګراسا پر پاملخ کې دا بار ته راوځي، په دې باډۍ کې دا وینه چې دی دا مختلف اندامونه وینځي، نو هغې ته اوپن سرکولیټري سیستم وایي. نو درې رګونه دي په باډۍ کې. اولنی آرټري دی، دا هغه رګونه دي چې دا د زړه نه وینه وړي باډۍ ته. دا به ډېر پیړ وي، او بل دا به غځېږي، او بل دا دی چې دا به د زړه نه وتي او چېرته به تلي؟ باډۍ ته به تلي. نیکسټ چې کله دا کنټریکټ کېږي او ریلیکس کېږي، مسل پکې دي که نه، نو د هغې د وجې نه به نبض تازېږي، پلس چې ورته وایي. خلک زه په دې مړوند نه دی، په دې کې لاس کې دي، نبض یې ګوري، نو هغه د آرټري د وجې نه. نیکسټ heart push blood into artery with the pressure called blood pressure. دا وینه چې دی ښه په پریشر راوځي، او دا پریشر د دې رګونو په دې دیوالونو باندې دې پریشر ته وایي بلډ پریشر. artery carry oxygenated blood except pulmonary. ما تاسو ته وی artery branch of into tiny vessel called capillary. artery چې دی دا arteriole ته بدلیږي، یا ساتئ arteriole بیا capillary ته بدلیږي. capillary دا دومره نری دي چې د دې نه صرف یو RBC پاس کېدی شي، زیات نه، دا نری دي. بل capillary چې کومه دا والونه دي دا سنګل سیل تک دی، د دې موټایي د یو سیل برابر ده. نیکسټ and small molecule can easily diffuse through these thin walls. صرف او صرف د دې نه نري څیزونه پاس کېدی شي، واړه واړه. blood flow is slow in capillary. دلته چې کومه د وینې بهاو دی هغه سلو وي. بیا capillaries ورکړي، نو capillaries چې دی دا زموږ سره چې کله یو ځای شي نو دا وین سازي، سوري وینه باندې اوس بحث کوو. نو capillaries چې راځای شي دا بیا څه سازي؟ وینه. وینز دا هغه رګونه دي چې دا د باډۍ نه وینه راوړي چاته؟ زړه ته واپس. فارموله د small vein join to pump large vein. کله چې وینول راوځای شي دا وین سازي. وین have thinner wall. د دې والونه لږ نري، د چا په نسبت؟ د آرټري. منځنۍ پرده پکې لږه نري. وین have walls to avoid backward flow of blood. په دې کې ځای په ځای والونه وي، لکه ګوره د باډۍ نه خو د زړه نه خو وینه باډۍ ته لاړه شي، خو واپس په څنګه راځي؟ نو ځای په ځای په دې کې صحیح والونه وي. نو فار اګزامپل دا زموږ سره یو وین دی، دلته وال دی، نو دا وینه په پریشر ورشي دا ورته کولاو شي، بیا یې دا بند شي، بیا بل کولاو کې بیا هغه بند شي، نو یې ورو ورو دا وینه راړقېږي او کوم ځای ته راورسېږي؟ زمونږ زړه ته راورسېږي. interesting facts لګورو. your blood vessel are very long. دا رګونه ډېر اوږده دي. if all your blood vessel are laid into in. که چېرته یو رګ د بل سره وتړلی شي it would stretch around earth more than twice. نو دوه ځله به دا د ځمکې نه تاو کړی شي. your blood sample is taken from vein as they are larger have thinner wall and blood flow. یا ساتئ دا وینه چې دا ډاکټران اخلي دا رسنه اخلي د وین نه. ولې؟ ځکه چې په وین کې د وینې چې کومه پریشر دی هغه لږ کم وي. لږ په هارټ باندې بحث کوو. هارټ دې باندې بحث کوم درته.
اوس په جدا څه وباسم. زړه کې څلور خانې، صحیح شوه، یو دا شوه، یو دا شوه، یو دا شوه، یو دا شوه. دې بر سایډ ته دا کومه خانه چې ده دې ته رایټ آرټریم وایي، دې بل ته لیفټ آرټریم وایي. بیا لاندې چې کومه ښی سایډ ته خانه ده هغې ته رایټ وینټریکل وایي، دې بل سایډ ته چې ده هغې ته لیفټ وینټریکل وایي. زړه ته چې څوک اینه راوړي نو هغه وین وي. د ټول نه غټ چې کومه رګ دی په وین کې هغې ته وایي وینا کیوا. وینا کیوا بیا دوه قسمه دي، ځینې داسې چې د خپو د سایډ نه راوړي نو هغې ته انپیریر وینا کیوا وایي. انپیریر وینا کیوا کومه چې د څه نه راوړي، د خپو د سایډ نه، سرکولیشن طریقه یې ورکړله. او کومه چې د سر نه اینه راوړي نو هغې ته سوپیریر وینا کیوا وایي. دا یاد کړئ ښه. دو قسمه رګونه شو، یو انپیریر وینا کیوا بل سوپیریر وینا کیوا. دا دوه رګونه دي چې دا څه کوي، اینه راوړي د باډۍ نه. اوس چې کله دا لاړه شي دې خانې ته نو دا خانه ډکه شي، د دې نه دا لاندې دې بلې خانې ته لاړه شي. اوس دا خو اکسیجنیټډ نه ده، دې کې خو څه شی دی، دا خو د باډۍ نه راغله. نو د باډۍ نه چې کومه اینه راشي نو هغه خو پاکه نه وي، یعنې په هغې کې اکسیجن کم وي او کاربن ډای اکساید سوی. نو له دې ځای نه به دا لیږو چېرته، لنګس ته. دا به کوم ځای ته لګي، لنګس ته. او کومه رګه یې چې وړي د هغې نوم دی پلمونري آرټري. اوس ما مخکې وي کله چې دا لنګس ته لاړه نو هلته به د دې سره اکسیجن یو ځای شي، الویولای کې به اکسیجن چې دی نو ور واوړي او کاربن ډای اکساید به له دې نه ور واوړي. نو واپس به د لنګ نه دا اینه راشي، رابشي د دې رګ په ذریعه، د کومه رګ په ذریعه، د پلمونري وین په ذریعه. دا رقم ځای نه راغی، دا رګ دا راغی د څه نه، سوري، دا راغی زموږ سره د لنګ نه راغی. نوم یې څه دی، پلمونري وین. کومه خانې ته به راشي، لیفټ آرټریم ته. لیفټ آرټریم نه بیا راشي چېرته، لیفټ وینټریکل نه، او د دې نه یو رګ وتلی هغې ته وایي ایوټا. دا به یې ویسي چېرته به یې باډۍ ته. بیا به دا سلسله داسې روانه وي. اوس دلته که تاسو سوچ وکئ دوه ځله اینه راځي زړه ته، یو دا راله یو دا راله، دې ته وایي ډبل سرکټ هارټ. دې ته څه وایي، ډبل سرکټ هارټ. بل یو سرکولیشن روان دی د باډۍ او د زړه په منځ کې، نو دې ته وایي سیسټمیک سرکولیشن. او بل د لنګز او د باډۍ په منځ کې روان دی نو دې ته وایي پلمونري سرکولیشن. نو دوه قسمه سرکولیشن دی په باډۍ کې، یو پلمونري او بل سیسټمیک. زړه باندې بحث کوو. The heart is divided into two sides. دا دوه حصو ته تقسیم شوی دی. Each side of the heart is two parts. هر یو کې بیا دوه حصې دي. The upper blood receiving part of each side is called atrium. دا بره چې کومه ته اینه راځي دې ته آرټریم وایي. لاندې چې کومه دی د دې نه اینه ځي نو دې ته وینټریکل وایي. وینټریکل یاد ساتئ دا به غټ وي، دا به پیړ وي او د چا نه د بر نه، ځکه چې دې نه په پمپینګ کېږي نو پاورفل پکار دی. دا به د بارو نه چې دی پاورفولي. د رایټ سایډ ګیټس، دا چې کومه سایډ دی دا به ډي اکسیجنیټډ بلډ اخلي د څه په ذریعه، د وین په ذریعه، او بیا به لنګ ته لیږي. بیا په لنګس کې به دا بلډ چې دی دې ته اکسیجن میلاو شي او کاربن ډای اکساید به ترې واخیستل شي، دغه وینه به واپس راوړی شي زړه ته. او بیا به څه چل وکړي، د لیفټ سایډ پمپ دغه وینه به چې دی نو دا پمپ کې خو دا وینه اوس څه ده، اکسیجنیټډ ده، چېرته به لاړې شي، باډۍ ته. نیکسټ په دې زړه کې والونه هم دي، والونه درته پویه کوم پې. دا چې کومه خانه ده دا د دې په منځ کې والي هغې ته ټرایکسپیډ وال وایي. ټرایکسپیډ والي وایي. دا د چا، د بره خانې او د دې لاندې خانې په منځ کې دی. او د دې خوا خانې په منځ کې بایکسپیډ وال دی. کسپیډ د دروازو لپاره، د دې دوه دروازې او د دې بل درې دروازې، صحیح شوه. نو بایکسپیډ او بل ټرایکسپیډ. د دې نه علاوه زموږ سره دلته چې کومه اینه تلي دلته، نو دلته هم والونه وي په دې رګونو کې، دې ته وایي سیمي لونر وال. سیمي لونر وال د دې شکل د څوارلسمې سپوږمۍ په شانتې نه وي، بلکې د چې کومه سپوږمۍ د هغې په شان دي، ځکه ورته سیمي لونر وال وایي. Try it out. Brainstorm idea to make model of human heart or circulatory system using different eco-friendly material. Work in group, share. Model احساس کوي د زړه. Why do you know your heart beats almost by 42 million time in 1 year. انتهایی اهم MCQs دی. 42 million time په یو کال کې چې دی دا څه کوي،
دا پمپینګ کوي بیټینګ دړکن چې دی نو هغه کوي. او بیا 5 لیټر بلډ چې دی دا زموږ سره دا وي په باډۍ کې 5 لیټر دا یاد کړئ ښه MCQs دی. او دا زړه چې د کومه پټو نساج دی هغې ته کارډیک مسل وایي کارډیک مسل. او دا مسلسل څه کوي کنټرول کېږي او ریلیکس کېږي خو یاد ساتئ ستړی کېږي نه. اکټیویټي ورکړله پلس ریټ ان ایکسرسایز دا نبض وګورئ کله چې تاسو په ریس کنډیشن یو کله چې تاسو ورزش کوئ نو بالکل د دې نارمل دا 16 نه واله 20 پورې خو دا بیا 36 نه واله 40 ته رسي هارټ ریټ یا چې کومه بریتینګ ریټ دا راسي. راځو ایکسرسایز سایت. A team of climber were climbing at high mountain. When they reached near top, they felt difficulty in breathing because at high altitude there is څه کسان دي غرونو طرف ته روان دي وایي ساه کمې ورته راغی ساه مسله ورته راغله ځکه چې په غرونو کې اکسیجن کمي. تاسو به وایئ چې ونې خو هلته ډېرې اصل کې دغه خبره نه د سمندر نه چې کله ته لرې وځې نو پریشر د ګیسونو کمیږي صحیح شوه او چې کله ته سمندر سایډ ته ځې نو پریشر هغه ځای وایي. Exchange of substance between blood and body cell can take place in capillaries. A person affected with anemia look pale and feel tired. All his body cells are getting less oxygen. The exchange of gas between blood and air take place is called the pakamda ki palvuli ki cellular respiration always required. So what the pakar de glucose or oxygen wala pakar de. ګلوکوز خو له پکار دی د اکسیجن کې بیا زموږ سره نو دا بی نمبر آپشن ټیک دی ځکه چې ځینې خو داسې دي چې هغه د اکسیجن په ایبسنس کې هم کېږي نو ګلوکوز خامخا پکار دی. چې نمبر walls are pipes that keep blood flowing in one direction. Walls are found in walls کوم ځای کې دا زموږ سره په وین او په هارت کې. Oxygenated blood is found in 2 chamber of heart including oxygenated blood په کومه خانه کې نو زموږ سره په اولنۍ خانه کې زموږ سره صحیح ډي آکسي بلډ رایټ آرټریم په لیفټ آرټریم کې اکسیجنیټډ او په لیفټ وینټریکل هم نو زموږ سره څه شو لیفټ وینټریکل او لیفټ آرټریم په دې کې شو. آپشن ډي کریکټ دی. Which component of blood is liquid? Plasma. او the diagram show different types of blood. The diagram show different types of blood vessel. Which cell is filled with hemoglobin? زموږ سره RBC چې کومه دی په دې کې هیموګلوبین نو دا بي والا. او لسم نمبر the diagram show blood flow through a human heart. Which chamber pump the blood to lungs? نو دا چې کومه خانه ده سی نمبر دا وینه لیږي. دې نه پس به انشاءالله نیکسټ وایو true or false دی. breathing is a chemical reaction. غلط ده. breathing chemical reaction نه cellular respiration دی. blood clotting required plate بالکل ټیک دی. anaerobic respiration release large غلط دی 2 ATP ریلیز کوي. thick wall of alveoli thick wall نه نیر والی نو غلط دی. most vein carry blood rich with oxygen غلط دی. The table show how the composition of air chain in you inhale and exhale. کله چې موږ اکسیجن راکاږو په دې کې 21% اکسیجن خو چې واپس دی بیا 16%. کاربن ډای اکساید په انهیل ایر کې 0.04% یو بیا 4 لکه چې دنه په باډۍ کې سیواز شو 78% بار 78 دا نه استعمالیږي. واټر ویپر ویریبلی او چې کومه بار ته وځي نو په هغه کې مقدار انتهایی سیوای. انشاءالله نیکسټ په وایو امونیټي اینډ ډیزیز. که په چینل نه وي نو پلیز سپورټ اس مونږ له سپورټ راکئ دا خپل ملګرو سره شیر کئ هغوی ته دا ما چینل ریکومنډ کئ. تھینکس فار واچینګ والسلام.